بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان ویو مینیو کې چې دی نو مونږه رولر ګریډ ګایډ لاینز او پلیټ او پرنټډ پرنټیبل ایریا په دې ځایونو پورې مونږه چې شی کلی او کار کلی اوس په دې پسې چې کوم کار دی نو هغه دی زمونږ سره اوور پرنټډ ابجیکټ ټیکس پریم سنیپ ټو ګریډ سنیپ ټو ګایډ لاین سنیپ ټو ابجیکټ ګریډ ان رولر سیټ اپ او ګایډ لاین سیټ دا دواړه یو شان دی. اوس په دې جگن کې مونږ شیره اوور پرنټډ ابجیکټ لاین زمونږ سره کار کوي لکه اوس مثلا په دې جگن کې ما دا ریکټینګل شیپ واخیستو او دې ریکټینګل شیپ له ما کلر دا واخیستو بیا د دې نه بعد ما بل یو ریکټینګل شیپ واخیستو او دې نه مې ریډ کلر واخیستو بیا مې یو بل سرکل ټول واخیستو او دې نه مې فرس کړی گرین کلر واخیستو یعنی دا مونږ درې دغه واخیستل. اوس زمونږ سره د اوور پرنټډ ابجیکټ خصوصیات څه دي شیره دا به زموږ سره څنګه کار کوي. شو ابجیکټ کنټیننګ اوور پرنټینګ فیل ان آر اوټ لاین وت سپیشل فیل. نو ټول نه اول به تاسو راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ چې کله کلیک وکړو نو په دې باندې به بیا رایټ کلیک وکړئ په دې ځګن کې به راشئ دلته یې لیکلی دی اوور پرنټ فیل. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دا کلر چې دی نو دا کلر به زموږ سره شیشه شي دا به زموږ سره ختم شي او دا به یو قسم له زموږ سره په دې شکل کې راشي لکه اوس زموږ سره دا په یو شکل کې چې شو جوړ شو کله تاسو ته تاسو راشي ویو ته په یو تور په دې اور پرنټډ ابجیکټ باندې کلیک تاسو کوئ نو دا کلر به ختم شي او دا به زموږ سره په یو نیو سټایل کې هم تکې دلته خیال په انډیا سټایل ته به دا زموږ سره شي شي کنورت شي. دا زموږ سره د اور پرنټډ هغه خصوصیات دي. اوس کو ته وی چې راځه په دې باندې کلیک وکړه او په دې ځګن کې یې کړی چې اور پرنټډ اوټ لاین نو په دې کې به زموږ سره کرښې راشي ښکته پورته یعنی لاینز به پکې زموږ سره شیشه شي راشي کو چرته زه اوس په دې یعنی په دې باندې مې پیل کړی دی او دا چې کوم دی اوټ لاین پیل دی. اوس چې زه څنګه په دې باندې کلیک وکړم نو په دې کې به زموږ سره کرښې راشي او دا به دوختنی شیپ ته شیشه شي کنورت شي او قسم ته اوس خیال کوي ګوره دا یو شیپ شو دا زموږ سره شیشه شو بل شیپ شو نو دې ځګن کې خیال کوي دا یو زموږ سره اوور پرنټ دی پیل هغه زموږ سره دا شو او اوور پرنټ اوټ لاین چې دی نو هغه زموږ سره کم یو دی هغه زموږ سره دا دی. بیرته لاړ شي په ویو باندې کلیک وکړئ او په دې باندې کلیک وکړئ نو دا دواړه چې کوم اوور پرنټډ فیل دی او اوټ لاین دی دا به ستاسو ختم شي او بیرته به خپل اوریجنل کلر ته چیشی شي لاړ به شي. که د دې نه علاوه بل دی زموږ سره ټیکس پریم لکه اوس مثلا زه په دې ځګن کې څه شي لیکل غواړم لکه اوس په دې ځګن کې ما ولیکل چې جست فار لرنینګ چې کله دا ما ولیکو نو زرالم په دې ځګن کې په دې موډول باندې کلیک کړو بیا رالم باندې ویو ته او په ویو کې مې دلته اوس ټیکس پریم چې زه څنګه په دې ټیکس پریم باندې کلیک وکړم زما سره به دا لیکای چې دا به یو د پریم په شکل کې لکه څنګه چې زموږ سره دلته دا پرنټډ ایریا دا زموږ سره یاد زموږ سره دا پیج چې دا څنګه بارډر ته تاو شي په دې ټیکس پریم کې زه څنګه کلیک وکړم زما سره به دا لیکای چې دا نه دا زما سره یو قسم له پریم کې شي شي باندې شي دې ځګن کې خیال کوي ګوره زموږ سره ویو او په ویو کې زمون سره ختم کړه ختم کړه او ډیلیټ کړه بیا لاړم دلته په دې ځګن کې مې په ټیکسټ باندې کلیک وکړو بیا رالم دلته او دلته مې شی وکړو کلیک وکړو دلته مې لیکو چې جس پار ڈی آئی ٹی یا جس پار لرنینګ بیا لاړم نو ټول تا او بیا لاړم دلته او دلته مې په دې ولې زموږ سره کار نه کوي زموږ سره غالبا په دې کې چې کومه مسله راغله ښه زموږ سره لکه اوس مثلا دې ځګن کې دا زه بیرته ډیلیټ کړم زه راغلم دې ټیکس آیکن لا دې ځګن کې زما سره ټیکس فریم دی لکه اوس په دې ځګن کې د ټیکس آیکن په مدد ځان ما دلته څه شی ولیکو یو پریم چې دی نو هغه ما ډیزاین کو دې ځګن کې اوس لیکم چې جس پار لرنینګ ها اوس دې ځګن کې تاسو خیال کوئ چې څنګه په مو ټول باندې کلیک وکړم نو دلته خیال کوئ زموږ سره دا په ټیکس یو قسم دا په ټیکس باکس کې موجود دی ولر شو ویو ته په دې ویو کې دلته کلیک وکړه په دې ټیکس فریم باندې دا به ستاسو سره شي شي خاطر شي لکه دلته خیال کوئ دې باندې ما کلیک وکړو
سره به څه شلو شي دا ټیکس لاړې ختم شو مسته بیرته لاړ شه ویو ته او په ټیکس فریم باندې بیرته کلیک وکړه بیرته به راشي بیا لاړ شه ویو ته په دې باندې کلیک وکړه بیرته به ستاسره څه شی شي ختم شي دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه ټیکس فریم هغه خصوصیات شو چې راته به ټیکس فریم څنګه راولي بیا د دغه نه بعد چې دی نو زموږ سره بل دی چې لکه اوس مثلا وویل چې زما سره سنیپ ټو ګریډ او سنیپ ټو ګایډ لاین او سنیپ ټو ابجیکټ لکه اوس مثلا دې لګنې کې زه ناول دا ګریډ لاین کوم سراسر تاسو دا ګریډ کوم بیا چې دی نو دې ټول په مدد باندې تاسو دا لږ پټ کې چیرې تاسو ته په صحیح طریقه باندې په نظر باندې راځي بیا زرال ما په دې لګنې کې یو شیپ چې دی نو ما چې شیپ پرس کړی ما دا ډرا کو چې کله ما ډرا کو نو په دې لګنې کې تاسو لا شو دې لګنې کې لیکل چې سنیپ ټو ګریډ تاسو به همیشه د پاره کوشش کوئ لکه څنګه چې په اکسل او په ورکې موږ وو چې را کنټرول وای چې دا نه زموږ سره د ریډو د پاره دا او کنټرول دې چې دا نه زموږ سره د انګو د پاره او په کورل را کې ګورا کنټرول وای چې دا نه زموږ سره د ریډو د پاره نه بلکې دا زموږ سره د سنیپ ټو ګریډ د پاره د دې خصوصیت زموږ سره چې دې خصوصیت زموږ سره داري چې اوس کله تاسو سنیپ ټو ګریډ کو لکه ما په دې کې دا لیکلی چې کلیر دا مې کو چې را سنیپ ټو ګریډ دې چې زموږ سره مخکې چې دا کله ما مو کوونه په دې سرکل کې به زما سره ایزیلی دا چې شي کېدو دا به زما سره مو کېدو خو کو تاسو خیال وکړئ په دې ځای کې زه چې اوس کله دا د یو ځای نه بل ځای ته مو کوم یا به دا دې طرف ته اوړي یا به زموږ سره بره ځي یا به زموږ سره یو ګوټ ل راځي یا به بل ګوټ ل راځي یعنی په اسانتیا سره دا اوس په دې مینځ کې بیرته ایډجست کولی نه شي تر څو پورې دا سنیپ ټو ګریډ کوم آپشن دی چې دا تا ختم کړی نه یعنی خیال کوي دا د یو ځای نه کله بل ځای ته جمپ وي او کله د بل ځای نه بل ځای ته جمپ وي ګوره خیال کوي ورته ګوره دا د دې ځای نه بره لګ بیا ګوره بره زموږ سره ساری کوم دا دی بل تر اكو شو بیر تلار شي ویو ته دا چې شي کوي کلیک کوي دا په اسانتیا سره ته د یو ځای نه بل ځای ته چې کم ځګنیت کی ته دا ایڈجسٹ کول غواړي په هغه ځګنی کې ته دا ایڈجسٹ کولی شي بل چې دی هغه زموږ سره دی سنیپ ټو ګایډ لاین سنیپ ټو ګایډ لاین زموږ سره دا دی چې څنګه ته په دې باندې کلیک وکړې نو دا به د یو بل سره شي شي کېږي لکه اوس مثلا د دې څخه دا لګي خو دا زه بیرته دا کومه دا ګایډ لاینس شي دي دا زه بیرته ختمول غواړم لکه دا ګریډ ما ختم کړو او بیا په دې ځګنی کې ما څه شلو کو دا ګایډ لاین مې کریئټ کړو یعنی په دې طریقه باندې تاسو ګایډ لاین کریئټ کولای شي اوس ګوره د دې خصوصیت زموږ سره څه دي چې کله ویو ته لاړم او دا ما سنیپ ټو ګریډ کو نو ګوره زموږ سره چې کله دا زه کلیک کوم نو ګوره په اسانتۍ سره دا شي کیږي په قسم لا سنیپ ټو ګریډ کیږي لکه دا آوټ لاین څه چې دی نه هغه خود به خود چې کوم لاینونه دي دا څه خود به خود یو قسم لا چې سپاویږي د مغناطیس په شکل کې دا زموږ سره د شیشو خصوصیت شو دا زموږ سره د ګریډ خصوصیت شو د سنیپ ټو ګریډ بل چې دی نه هغه زموږ سره دی لکه دا زه اوس بیرته ختم کوم سلیکټ او په سلیکټ ګایډ لاین او بیرته مې د ډیجیټ بټن وګوره ګایډ لاین ما چې شیټ له ختم کړو بل چې دی نه هغه زموږ سره دی سنیپ ټو ابجیکټ او سنیپ ټو ابجیکټ زموږ سره دا دی کو چرته توس دا یو چیز دی بل چیز ستو یو قسم لا چسپاول غواړي لکه اوس مثلا چې زه کله دا کلیک کوم نو تاسو خیال کوئ دا زه لږ پټ کوم چې موږ تاسو ته پته لګي اوس په دې ځای کې خیال وکړئ دا دواړه ما شکل یو قسم لا د یو بل سره مې کلي خو سړي ته اندازه لګي چې دا د څه لګېدلې کو نه لکه ښکار پاتې لګي خو چې کله تاسو راشئ دا سیپ ټو ابجیکټ کوي نو ګوره دا به د یو بل سره شي شي یو قسم لا په دسي طریقه باندې به چسپاویږي لکه څنګه چې مقناطیس دی نو سړي ته بیا اندازه نه لګي چې دا زموږ سره یو دی او خو بیلابل دی خیال کوئ خیلم دی وتا یا دا ز د میس کې دلته شاس په مینه خود به خود لکه څنګه چې د میګنیټک کار کوي د مغناطیس د غرنګي به دا خود به خود شي کیږي د یو طرف او د بل طرف ته بچ شي کیږي هغه به یو قسم لا وسه چسپاوی نو دا زمون سره چې شي شو دا زمون سره د سنیپ ابجیکټ کار شو خدای ته چرته تاسو دري کوي اوس ګوري چې کله زه ما په دې باندې کلیک وکړم
او زه کله دا د دې سچسپه ومنو ښکاره اپاته به لګي چې دا زموږ سره په دې پسې د قسم نه دی لګېدلی، یعنې ښکاره پاتې لګي لکه دې دن کې تاسو خیال کوئ وجده کله تاسو څومره غټ کړي نو ښکاره پاتې لګي چې یاره دا زموږ سره بیل دی، دا بل زموږ سره بیل دی. نو دا زموږ سره د شیشو خصوصیت شو، دا زموږ سره د سنیپ ټو ابجکټ خصوصیت شو. بل دی زموږ سره ګریډ رولر او ګریډ ان ګریډ ان رولر سیټ اپ یا ګایډ لاین سیټ اپ، دا دواړه زموږ سره یو شی دی. خو په دې باندې ته کلیک وکړي دا مینیو تا ته راوړي، او که ته په دې بل باندې کلیک وکړي تا ته به دا مینیو شی کېږي راوړي. لکه اوس مثلا په دې کې زه وایم چې یاره پیج دی، اوس په پیج باندې چې کله ته کلیک وکړي ته وایي چې یاره زما سره صرف شو باډر راته شو شوی دی، نور چیزونه چې دي هغه ماته یو قسم لا شومی دي. اوس دلته خیال کوئ دا زه د دې ځای نه شي شی کوم، دا زه ډیلیټ کوم او بیرته زه اوریجنل حالت ته لاړ شم چې یاره زما سره کوم دا مې شی کوم دا مې هم دا ما ډېر غټ کړی وو باقي اوس تاسو د دې ځای نه مدد وانه ډیلیټ کړئ. اوس ګورئ لاړ مو ویو ته دې ځای کې خیال کوي دې ځای کې دا بارډر ورکړي دي، اوس لاړ ما ګریولر ته دې کې لاړ ما پیج ته دې ورکړي چې شو بارډر او شو پرنټ ایریا، او پرنټ ایریا ته اټ کول غواړي نه بل کول غواړي باندې کې دې ځای نه بس تاسو سره پرنټ ایریا چې کوم دا غبند سره شي شي انیبل ور سره شي. کو چرته ته دا بیرته ختمول غواړي لا شدې ته په دې باندې په پیج کې کلیک وکړه دام ختم کا بیرته دا اوکے کا سره بچی شي شي دا ختم شو. ستوي چې دا بارډر ختم کوم دا پیج ختم کوم نو وی فو وی کی گریڈ رولر پدې کې پیج او په پیج کې بیا راشه په دې باندې کلیک وکړه او بیا راشه بیرته په دې باندې کلیک وکړه نو ساسره ودا پیج د مین ځنه چې شي ختم بشي. بیرته لاړ شه ویو ته، په ویو کې بیرته لاړ شه گریڈ ته، په گریڈ کې بیرته لاړ شه پیج ته، په پیج کې بیرته لاړ شه شیکا شوکا او به او کې کار او پیج باندې سره بیرته چې شي شي را پیدا شي. نو دا زمونږ سره شي شي شو، دا زمونږ سره هغه د ویو مینیو شه. ان شاء الله په نیکست کلاس کې به موږ د لے اوټ مینیو ډیسکس کوو چې په لے اوټ کې به زمونږ سره څه وي. نن ورځ لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.